السلام علیکم ګرانو ګډون بوزونه یو خلاصې ما دا وخت زموږ د بونو د سیمې یو ښه هنرمند سره ناست یم چې اکتر هم دی او نامه نذیر دی نذیر خان په نامه باندې ډېر مشهور دی بلکې د خپل نامه ده او دا وخت ما سره په مری کې ناست یم په مری کې موږ راغلي یو ډرامې نه او ډرامې نامه ده ستا غم نو د دغه ډرامې لدا ملګری دا هنګونه راغلي دي زوړه چا سره دا کوم مری کې شوټ کوم او دې چې کوم دی نو نذیر یو کومېډي کریکټر دی په کې دا او ما خو چې دی وکړ نو خوشاله شوم چې په بنو کې هم دا سې کومېډین لکه شته دی په پیښور کې هوریر دي لکه زرداد بلبل شو دا سې په دې ډول کې کنه مخکې اسماعیل شاهد او سید رحمان شینو او رمزي مجاهد عمر ګل وغیرہ دې نه پس بیا زرداد بلبل تللي دي وزیر شرپاو دي دي دغه شان په بنو کې هم نذیر خان چې کوم دی نو دی یو ښه کامیډین دی الله دې وکړي چې دی مخکې لاړ شي او د دې دغه کوم چینل چې دی زیړ ګولې میډیا د سترګو نه نظر کو څومره ښه سترګې تورې کړي ورو ته هلکه را سترګې ولې تورې کړي بیا خو زما کار دی کنه ځکه چې مونږ نوم په وزیرستان شتلای دی چې دغه یو زبردست تکړه سړی دی پوپیه دی سړای دی اوس دې خبر او ګرین در وزیرستان دی ودی کته ما خو تاسو ته ویلم چې وزیرستان خو وزیرستان دی کنه یار څنګه چې موږ په خور خو په خور دغه داسې وزیرستان وزیرستان دی د کلکو د مضبوطو د تکړو پښتنو وطن دی او موږ په تل ویاړو په دغه پښتنو باندې فخر کوو تکړه خلک دي او پښتانه دي او تل یې ستایو په خپلو سندرو کې په خپلو غزلو کې موږ د دغه خلکو ډېر ذکر کړی دی او د ازل نه را روان زیک پښتانه تکړه پښتانه نران پښتانه په دغه پښتنو کې یو نذیر خان هم دی او د دغه چینل زیړ ګولې نه پوهېږم چې دا زیړ ګولې نومونه ده ولي سور ګولې ولي نه کې خو دا وال د په زیړ ګولې مشاهیر رټي او ځکه مې دا وته شاید او ان شاء الله د وزیرستان نوم به زدا څه چا غو پټ را نشه لکه پېښور دا څه وای او کنه رفنجه سا رفنجه سا